میډیا ډیپارټمنټ دا فیصله کړې ده چې دوی باید یو ورځ ریکارډ کړي زما په ژوند کې. اوس فوټبال کریم غوسی دی روان یو فوټبال ته. فضل ته ګوره دغه شی پریښی دی ښه نور رانه خوړلی دی دا عدالت او انصاف دی. میډیا ډیپارټمنټ دا فیصله کړې ده چې دوی باید یو ورځ ریکارډ کړي زما په ژوند کې. دوی چې ولې نه موږ مختلف کارونه کوو، یو ورځ ستا په ژوند کې ریکارډ کړو چې خلک پوه شي ته د ورځ کوم کارونه کوې. دا به زه یادونې وړ ده چې زه په دې ورځ کې هېڅ ما کوم یو اضافه کار نه ده اچولی. زما دغه نورمال ورځ ده، انشاءالله تاسو به وګورئ چې په ورځ څه کومه. نو دا ده هغه ویډیو یو ورځ زما په ژوند کې. دفتر کې موږ یو پالیسي لرو چې هر سړی دفتر ته راځي باید یو صفحه تلاوت وکړي. که هر چا تلاوت نه کړی صفه نو جرمانه به کوو، صحیح دی؟ یا به د ټول ماش قطع کوم او یا به په یو چیر وغوړو، صحیح دی؟ راځئ شما تلاوت کړئ. څوک ماشا سلام قوت صاحب تلاوت کړئ. څوک ماشاءالله ینو پاسه دن بیا انګریج مم مم دلته څنګه دلې ګورو سره ځو د ګالکان ډیر مداخلې سوله وخت لري، صحیح دی؟ السلام علیکم سازی، خیر خیره؟ الحمدلله. نن موږ یو ویډیو ریکارډو یو ورځ د رمضان اوس په ژوند کې. سازی تلاوت دې کړی سهار کې؟ تلاوت دفتر کې اوس پورې رسمیت لکه جدید شروع رسمي شروع شوي دي. اته نیم بجې دي رسمي متعرج رسېدلي. ښه اوس سلام د دول زقیبات پوښتنه وکړم. ښه ښه ماشاءالله اوس به شروع کړو انشاءالله. صحیح جرمانه غټه ده ګورچا چې نه کړی. صحیح ده سبحان الله زما دفتر ګوسمه ګډوډ دی. دا موږ بعضې نقشې لګولي پرون هم د افغانستان نقشه لاندې ولګوه، زه به تاسو بیا ښکاره کړم انشاءالله. او دا د دنیا نقشه لا پاتې ده، دا به دلته ولګوم. لږ لږ مې کار پرې کړی دی خو ډېر پاتې دی. یو خبره زه غواړم وکړم، د شپې ما فکر کوو په دې موضوع باندې چې زموږ کارونه الحمدلله ډېر دي، لیکن عمده مشکل دا دی چې موږ کوم یو کار باندې زر ویډیو ډکه کړو. دا یو غټ مشکل دی. نو یو حل لار دا کېدی شي چې همداسې ویډیوګانې ډے ان لایف ریکارډ کړي. یو خو دوی زموږ هغه اصلي ژوند وګوري، که نه چې هغه 15 منټ کټ ویډیو کې ژوند وګوري او نور ختم. دویم دلیل دا دی چې زه د ورځ کې تقریبا مختلف کارونه کوم، نو دوی به د ټول کارونو نه هم خبر شي چې موږ کوم کوم کارونه کوو. دا یو مهم موضوع ده. داسې نور مسایل دي هغه کولی شم چې په لاره کې په موټر کې خبرې وکړو. زما په نظر بلاګینګ ډېر مهم دی، لیکن یو مشکل به ولري چې موږ په افغانستان کې ژوند کوو. ډېر خلک عام خلک عادت نه دي چې کمرې سری سات دوی خواته تاویږي، کېدای شي هغوی هغه نیچرل ریاکشن ورته ونه لري. دا هم یو منفي بخش کېدای شي. خو په هر حال نن به وګورو چې څومره اسان دی څومره سخته دی، ځکه نن کم سه کم کېدای شي 14 ساعته به زه فعال یم. نو وګورو نتیجه کوم رسېږي. 14 ساعته موږ ټوټل ریکارډنګ نه شو کولی، دا ویډیو به ډېر زیات اوږده شي، خو موږ کوشش کوو چې هغه مهم پوینټونه راواخلو انشاءالله. خورنو زه به لږ سره ایمیلونه جواب کړم، میسیجونه جواب کړم، او تا وخته پورې به شاکر رور هم چنان فضل الله رو چه اوس کی سهار خا زو ان شاء الله خچه دست عرض در توینو. سلام علیکم. سلام علیکم خا چه سهار که تلاوت نکرده؟ ویدلم تلاوت کدی؟ تلاوت دکړه؟ تلاوت دکړه حفیظ؟ تلاوت دکړه مدي؟ د ټول ته ریډ بول واخلا چې مازیګر پر نو هغه سمات به وای، صحیح ده؟ دبلی او ټول دفتر ته باندې اخلمه دا جرمانه ده چې راغله تلاوت دین دکړه. خاز دا صحیح ده، ملمانه پر اجزیت کول شو. ها دا صحیح کول شو. ما یک چیزی کار دارم به خاطر یک تابلو 1.5 متر باشه، 1.5 متر این توری او را باید اندازه کنیم. اما نقشه دنیا را به جایی که ما دیوال بزنیم مثل افغانستان نیم. دیدی؟ بیا رو بی؟ باز می رو بی؟ بیا ببین خواه؟ سلام علیکم. این برادر کیست؟ خوب هستم؟ سلطان خوب هست؟ خوش باشین. ببین به جایی زینه؟ بله بله.
بجایزی که ما دیگه بزنیم شاید دفتر تبدیل کنیم بازی کشتنش بسیار سخت میشه ما میگم مقبول میگه ماشاءالله بخاطر که دیزی بغل 3D 3D نه اگر امیر یک تخته بگیریم خوب دیزاین کنیم دمو نقشه دنیا را دمو جه بزنیم که در جا میریم دو جمره خود ببریم انتقال داده شه او را میمان برام این وید کتوید گپ میزنیم نه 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 او را باید یک کمی دیزاین از خود داشته باشه ببین عکس ها را آنلاین ببین باز ما میم درست است د بلاک خبر دي تفصيل خرګوشه کنه مخې څنګه نظر لري راځي یو کو خرګوشان ته خاصه مونږه خودل دي ګنده وګوري مونږ دلته ډېر خسته لرو او وګی دا بشره کنه دا وګی شي ودی ته کاکا به چې ودی کنه یې لګي پرین دلګو ګرځي ګرځي راځي خو مر ورانه کیګه ورانه کی کنه زم نن دی وګرځي خیر ده زنن دی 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 هغه پر دی وګرځي راځي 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 لوګ ګرځي راځي چکر وهي اوزي انا انا وګي هم دی بیچاره ګان څنګه څنګه جګیدا ا اوس خوش راځي راځي اوزي راځي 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 اوزي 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 شکی تم مخ راځي ها راوزي کنا راوزي زمنګ دی ولا راځي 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 بیچاره ګان وګی دی دې بیت مونږ خو په وخت راوچو راځي چې مونږ چې لاټ دیم راځي او شروع کړه کنه ته لګو اخرو کا کا بک نه خو ها سر کچ عمله خو نه کړه نه نه سر ولګی و بیچاره و گی دی خو راځي راځي هلو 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 هم دا وخلی سلام نو اشتم بخي بنده دا ها نه کچ بند وګړې ځکه ها انو شي جانې کو داس لګري ان لايف اس ماشاءالله خوب هستین شما الحمدلله شما به حیث مدیر عمومی نهاد قمر و بنیاد قمر ماشاءالله چند وجه آمدین ما ولی 821 ده ای به خودت ای خب ما آل و آمدیم رئیس میرم فیس محصلین قمر تاویل میکنم خو درست یعنی ما یک 40 دقیقه داخل دفتر بودم ایره مشخصه نه جیگر افغانستان امیر میگن نه؟ والا نه خوب خیر باشم خوب است بیام قیمتی است تو کی ناش بیر شکر کینی رضا سلام علیکم سلام علیکم جو سلام علیکم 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 یتیم خانی کار بیرته شروع کو دلی دا چې چکل نظام تغیر خوړو بانکی مشکلاتو نو دی وجه من کار درولې وو خو وس من نور مسولیتونه هم لرو چې هغه پکتیا کې په برمل کې همداسې په تورخم کې په لغمان کې غټي پروژې به تطبیق شي خو لیکن د یتیم خانه باندې هم کافی بودجه پیسې لګي یو څه مقدار پیسې لرو یو څه مقدار نه لرو خو فیصله دا شوې ده دا باید د ژمې نه مخکې نه تکمیل شي انشاءالله بره منزل نه پاتې دي خو دغه هم تکمیل شي ته به غټه خبره وي فکر کوم اته منزله پورې لا جوړ شوی دی بیا به خبرې کوو باید خبرې په ویډیو کې نه کېږي نو انشاءالله
دوی د تیم خلک دروخه سم ده زه بغاله کان چې کوم راغلي انجینران چت والا پپونو والا کاش کاش د گچ والا ټول سره خبرې کوم تاسو تیم خان خو سیده راضی تاسو دیر خیر سر. آقای سایت آخر منظر چطور شد شوی؟ او داده دا آسمان دیر خیر سر کاری سر. دیزی آسمان هم سر. پاک سپا. نه ورده گم سر. خبر دوستان و فکر کشیم اون دغدغه‌ای نخالی ولی پرخیدی دل داده دل تمام یا قسم. پاتن جو کړی دی خپل خاص قمر ډیزاین دی چې هغه په افغانستان کې نشته دی په ایجپت کې هغه موږ ډیزاین کړی دی په ترکیه کې او په ایران کې شته دی نو زموږ به ان شاء الله ومنګره ایران ته ځي یا بعضی نه کوم کمپنی سره خبر وکړو چې دلته انتقال کې ورو ان شاء الله زینه خوالته ده نو هغه به خوبی سوي چې د وینټیلیشن د پاره ډیر زیات ګټه رسوي په تعمیر کې به کافی کم انرژي مصرفیږي ما مخکې ویلی دي چې موږ ټول تعمیر په ایکسټیریر ډیزاین کې موږ سولر استفاده کړی دي ټوټل یو سل شپږ نوي تخت 200 شپږ نوي تختې به وي او ان شاء الله تقریبا 3 نوي کیلو واټا برق به تولیدي نو دغه پلان کړی دي ان شاء الله زموږ برق به صرف موږ د تعمیر ته کافی وي بلکې نور خلته به هم کول شو خرڅ کو او دویم ما پلان کړی دلته مختلف نور کارونه وکړو چې هغه به زور سره کوم چې ټیکنالوژي هلته موږ سره غوړ وکړو دا ټول ریسپشن دی ښا دلته به صوفي موفي وي خلک به کښېني انشاءالله دا ګرین هاوس دی بره وګوره چاته مې ختم کړی وته چا د ګلان ملان ژوند دی تاسې احساس وکړي چنډي والا زه اوس خسر کور کې یم او دغه هغه د فرشمن دپاره یو کچن غوندې دی څوک چې غواړي کافي ځان جوړه کړي یو ډرنک وڅکي یخې اوبه وڅکي دا به وي انشاءالله لاندې نه لاره هم شته زمینی ته او ډبل لفټونه دي چې خلک استفاده کوي ان شاء الله دا فایر فایټینګ د پاره موږ کومل سیستم دی چې هر ځای کې د پایپ ورک ټول تعمیر ته اوبه رسیږي کیمراز سپیکرونه په ټول چت کې پلان شوي دي وای فای هر څه په چت کې پلان شوی دی او انفریډیټ بعضې سینسرونه چې اوازونه هم هغه کې چې موږ کوشش حساب دی هلته تو آنی نزدیکی کرا چی؟ مو میزان دی تو نه نزدیکی فقط یالی آره ایوان زاتون نه نه همیشه خلق ایتون تو نه ولایته ای بڑے گودنا چ تعمیر چ تھک کور زگارت اد کور کوادم کو چ دکارا کو نی بیچن درستم السلام علیکم او شو دوستان و تیم خانه خو مقتله انجینر صاحب معزز من سر ناز ده د الله جل تو کی تکلیف زحمت شپې دوره زی سار وختي ما خام ما سن هیڅ دسه سات نه درې کړچ دلته د زحمت نه ویسته الله تو وقع نه جوړ ور کی او د نه فقط تکلیف ویسته ده بلکې انټیلیجنت او خیر کار هم کړی ده ځکه ما ته شخص نه مهم نه سړی تکلیف وباسي ما دا مهم چې سړی ریزلټ لري دا ډیر مهمه ده که سړی سمارټ تکلیف ویسته او ریزلټ نه راغلی به جدا خبر ده لیکن زانه من شړې ماډي تکلیف سره ریزلټ سفر ده اوس روان یو د یو زمکه دغه ګورو ځکه تاسو حتما خبره سي من پلان لرو چې په افغانستان کې د ډوډیګانو یو فیکټري جوړ کو چې و کول شو په یو سات کې 2500 3000 ډوډۍ پخې کو او هغه خلک چې د نن بیگانو مخ ته کینی هغه ته ورکو تر سو پر هغه نن بیگانو مخ ته کینی داس من په ځوان په نظر باندې من ته اپ باندې د پهز یو مسلمانان پهز د افغانانو باندې چې زمون خورګانې مورګانې ننبي مختکینی ژمی کې مر کې یخ کې وورو کې
فقط دو مرور لپاره نو من پلان لرم چې کلکشن پوینټونه ولرو په کابل په مختلف ځایونو کې همداس نو ولاتونه کې او دوی درا خپل ډوډۍ د وخت لاړ شي دلته کې دې شي باز خل دغه بحث وکړي چې ولې تاسو خلک په ډوډۍ عادت کوي ورور هر سړی تجارت نشي کولای هر سړی خپل ځان ترزغ نشي پیدا کولای یو یتیم دو کلن بس شي وګ یو کند بس شي وګ افغانستان کوم سہولت دی خوځته چې مونږ وي زما یو پلان چې مونږ مارکیټ جوړ کو صرف د خوځو مارکیټ وي الته به خنر اجازه لري چې کندي سرمایه لري الته دکان جوړ کی ځان ته کارو کې غزنانه نو شاید نگانه هم صحیح وي لیکن هغه اوس هم کې شروعي ته تلاټ شي کې د شکل دو کال کې لته اسناد در کی ته په کارو کې نو جدي من ابتدایي حالت کې په افغانستان کې ژوند کو من باید د خلکو غوړ وکم من نشو کولای چې فقط ټول توجه چې کوم من خمر لري الحمدلله پروژې چې کوم سستینبل دي لیکن غذایی مواد او غذایی کومونه هم ضرورت دي ځکه ماشومان به سويته ځنه شي نو ساعت تروانیو انجینر نظر به واخلو تل کار کیو کنه کی بیا نو چیرې شته دا یو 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 دلته ودا تا خوته کوم انتلا یو چې کوم کسان ته کار کوي کاریګر شپې پاتې یو څه بس شوم افیس هم تام جوړې شي مشکل نه دی کسان جوړې دی شي دلته د کولینګ ایرو چې کوم جوړې راځي د کول شي نو دا اوپن سپیس جوړ کوته چې موټر راځي او دکیږي او زموږ موټر به ځي کې نو به تزي سندري ته خو هغه د ماشينري غا نقشه او سایز له شان چې ما سره شریک شي هغه فکر چې دری بسو کې تی خو دې شته کوم دا اوپن سپیس کې جوړ کړم بیا پارټیشن تورو سره جوړوبلې شو ته جی دلته مهم هدف څه شته چې هغه ماشيني چې کوم ځای کې ورکیږي دا ټول پټیږي سمادم یا دا ټول پټیږي او کله ټول پټ نشي بیا خلن کله چې باندې سپټ نه کوکره ټول بیا کنه ماشيني دې پټیږي ته جی بیا پارټیشن وکړه کوم دې ماشيني او پټ شي دی خو ته بیا پټ شي نو دا ټول پټ شي دا وړي ټول پټ شي ته هغه څنګه جوړوي او کچې ته مثلا نه یانه ماشيني شفټ کړه دا کولش کنورت کو فوټبال میدان ته خبرې دي شین فوټبال کې دي شو بي سي خو صحیح ده د سکارو کو ان شاء الله کنه چې یو خو دغه تیار سنکارښت ده د خور چا چول د کسان ته وي د خورم بیرته لري کې صحیح ده یک د خورم ته پاریږي پروانه کې پکاریږي ها ماشين بوتل د باور کو صحیح شو که خور راشه دکه بیل زرا دا د کول غوړی دی صاحب ولې دکو بای دا زمکی لیول نه بیا بیا کبرت نه که سبا کوم پلان جوړو بیرته به خالی کو مشکل نشته ها دا خو به ټول وبنه نه وځي ودرې سرک وګوره دا سرک نه باید جیک شي دا سرک نه باید جیک شي دا بیرته خالی کول د کول بسخت نه شي نه دا راز ده خبره نه صحیح شو خود دا به اول پاکستان وبهي کنه وای کسام روس وبهي سام ورته ضرورت ده سا خو میدون شک ضرورت ده وتا حتی قوی ضرورت ده سا ضرورت ده دیوال ضرورت ده او کله چې هغه دیول مدر جیکو زګه دیول ټیټ دی کنه چې هغه پکې وي او څنګه سره دلته او تو تاقونه کوم دغه جوړای شي هغه نقشه جوړه کا اکسونه واخله او دلته بل خیر سره هغه ماشينې دلته کېدو د ډوړی فیکټری د پاره زګه د خارته نه زیاده بګرامي کده او څنګه سره د قیمت هم نه زیاده ان شاء الله کدا کامیاب شو پوه شو د نتیجه ورکې زګه یو ماشين تقریبا 15000 ډالر دی تر هغه پورې ټوټل فیکوم یو لک ډالر مصرفيږي په نو بیا بل خاص بل ځکه جوړ کو دا به امتیانی وي اوس بل کوم شوه د خلکو دا کارونه کړی دی په ترکیه کې په تنزانیا کې په سیریا کې همداسې په یمن کې دا فیکټری نشته دی مرسی بیکری په نوم باندې په یمن کې دا نو هغه یمنی جدا ډوډۍ ګان لري لیکن افغان ډوډۍ ګان لږ سخت دي لیکن ناممکن نه دي ان شاء الله هغه موږ ته خلکو ویل دي چې کوم میکانیک انجینران دي چې موږ جوړول شو مشکل نه دی نو اوس ختم شوه دا
رئیس بین او روسی چطور بود؟ دیشتی خواه بختنده او کرام بله بختنه او که؟ بله چرت از او که؟ دا خواه بختنده، بله بختنه شده هسته ایشو بس روانی یقین مکتب تا یرس بویس و وی گودو مکتب داسې وګورو چې سروان دي ځکه اداره کې زه چې کله زه مغوی خبريږي زه راځم نن داسې چې خبر نه دي هله ځان خبرو زه به خبرو کوم بحث ته اوس کنه راغی زما په نظر باندې د کامیابی دی او پروژې دی او ارګان په اوله کې د موسس د ارګان پورې وي لیکن چې لږ زره موضوع مخکې لاړه یعنی ارګان غټ شو بیا ټول موضوع زی ټیم پورې یعنی موسس پکې رول لوبې بدون د شکل لیدرشپ رول پکې لوبې چې کوم ډیر زیات مهم دی لیکن هغه ډی ټو ډی اکټیویټیز یا نور کوم مسائل چې واقعا کار چې کیږي هغه بیا ټیم غړي کوي نو یو لیډر یا منیجر باید ټول تمرکز د توجه په دې باندې ورکې څنګه صحیح خلک هایر کړي او صحیح خلک هایر کول یو اسانه خبره نه ده یعنی دا یو زما به سخترین کار په ارګان کې خلک هایرنګ دی او بیا سخترین کار بیرته فایرنګ دی نو که چیرته تر صحیح خاله دی هایر کړل نو بیا هغه ځان سره وساته تا ګورن نو انجینر صاحب فضل الله سن نازونو معنی کیدا شاکر ګورن ټول ناز کی کنه کله کله ته کافی واخلم کله ته ایسکریم واخلم کله ته ریډ بول واخلم خوشاله کوم کنه دی فو ډیر زیات نازولې دی او بیا چې کله پوښ دا سړی یوزلس دی نو په فایرنګ کې یو سیکنډ هم وګورا بس ډایرکټ معاملہ ختمه داندې چې مثلا چې هغه بس ته پری دی او خبر اند نه یو میاشي اضافه ته مارش ورک تر سو پوری هغه به خپل ځان غور وکي یعنی یعنی زه ته والله زما تجربه نه توما زما تقریبا چې یعنی بزنس او کومه کې دا به زما لسم کال کې سم کال به کنه چې یو سړی ضعیف دی هغه ته هر ډیپارټمنټ ته شفت کا هر کار ته واچول تم ضعیف دی زما خپل تجربه کړی دا ځکه بعضی خلک وی ضعیف وي چې کار کې واچي ا کار ځکه مخ کیږي بعضی وی بس اس بے پروايي اس قصه کې مني دي نو هغه له چین جوړیږي بیا غوی باندې به هیڅ کله ټایم ویسټ نه کی او زه خپل د همشایو ما زای سکرین فروش نه یم از یو لیډر یم او بعض وخت کې فیصله کوم چې خلک نه خوښي لیکن مهم وي جو ټکړه فیصله نه خري څنګه تاسو سهار چې راځي مازی غرمه په دلته سي ولې نه زی خپل مزان کار وکوي بیا راشي قرارداد خو مزیات شوی نه دی یقین سره سلام علیکم خیر بخیر قرارداد خو مالا نه میشته کړی نه خو دا صحیح دی صحیح دی دا ټول موټر دې مش شاګردان ته ولال دی ماشاء الله سلام علیکم روان څنګه سیتون خیر بخیر سکیورټی شکر ماشاء الله ماشاء الله خیر سکیور تر دې جالب شي ته دته تا خبرې کوي په خپل بلون کې چې شي نه خبرې کوي دا خام زه دلته لاره تیر پیدا کړې دلته ما چولې دوه نشته ټول کورونه د وتلی سر زیات شي کنه ملته هو دا ماشمان د کهانان سره وو پیژنې معلومه سلام علیکم سره ولري زه کوم دا کړو را دې چزو را دې چزو دا کمپلین باکس دا کارو خو ده ها کمپلین باکس سره خدا دې چې ضرور ځای کې ټاپی لګولې دوه ټاپی زو ضرورت نه خو ماشاءالله خدا حنا خوش تکر شو دې وخت ته ما راځي السلام علیکم زه دم خاصم السلام علیکم ستم خدا چیرته خاصې بخیر زه نن بخیر دی په خاصې الحمدلله الله ان شاء الله چې درې قریش ته دا دفتر بره ده نه پاس ته دفتر پاس سیم منزل کې ده پاس ده ها ها نو ماشاءالله کارونه مخره واندې کنه جزاک جزاک الله کیم پروان څنګه ستون خري ماشاءالله ماشاءالله راش راش سیم صرف کیته ماشاءالله ماشاءالله کنه دا تر دې چې قریش دفتر ته راشم دا فکر کوم چې ریسپشنست ده دا ریسپشن ده سلام علیکم خیر خیر ستنه خیر خیر دغه مخابره تاسو وګورئ څنګه ها سلام ولا سکیورټی مخوی ده الحمدلله زه قریش فاطمه سیره څنګه دغه مخابره تاسو وګورئ څنګه دا الله پر رغه ما تاسو نه اوس زنګ وغره دا ولې ها بده خونه بند خونه نمبر بند ده که نمبر تی چې بند کړه مې ده ها
نه تو بده چه کنی؟ رازی رازی ماشالله گوره زمان دفتر نه دفتر خیسته جوگره ماشالله داخل معلومی خوریش تیست لری خواه؟ خواه تیست لری خوریش خواه نه خواه ماشالله خواه دیر خیسته کی نیکن رازی کی نن منگا یو قسم میڈیا ڈپارٹمنٹ اگل نن زار چې زما مار سو کوم دی ریکارډ ای نه پېم چې سو سره کې خو ریکارډ ای نو کارون څنګه روان دی ننګرهار کې موضوع څنګه ده مس برادا کنا نو ګرځي ګورې مس ته له ګرځي رښتیا ته خپل دوستانو زو د یقین په مکتب کې ما سوال دا دی چې تاسو څومره په یقین سره یقین ته خپل ماشومان را لګل شي نو دا به قریش تاسو په یقین باندې وایي چې سې موضوع ده قریش ولې باید خپل دوی دلته ولې یو دقیقه ته وایي ځکه چې موضوع ده نو دنه ځکه چې په یقین کې هغه پیاوړی تعلیمي سیستم موجود چې هغه په نورو کې نشته دی موږ دلته په ټولو معنا زموږ کارکوونکي زموږ استادان زموږ اداره او تاسو خپل پوره سپورټ کوو یعنی په هره برخه کې مشوره موږ ترا کوي موږ غواړو چې له نورو څخه په توپیري بڼه باندې خپل تعلیمي خدمات خلکو ته وړاندې کړو موږ په اسلامي برخه په سائنسي برخه په ټیکنالوژي برخه کې په عملي توګه او په شاګردانو باندې کار کوو ترڅو دوی ورسیږي ادرسونه ته ورکړه چې په کابل کې په کوم ځای کې دی د کابل ادرس زموږ د بګرامو ولسوالۍ اډوان په شاروالي پروژه کې دی سکرین کې وګوري د ادرسونه په سکرین کې وګوري څنګه تل لري وایي ګوري وایي ګوري کنه اوکې ته مو ته نه دا به بيخو ګرځې کنه به تر دا چې سکرین خو ننګرهار کې چې موږ سکل نوې څنګه جوړه کړې ده هغه د عبدالحق مینه ته مخامخ نارنجباغ په عمومي سړک د کابل اډې تر څنګ دی نږدې ساحه کې موجود دی سړک سره پروان کې بیا د تجربوي لیسې شاته په شپږم کوڅه کې دی خوښ سره تل الله اجر ورکړي واقعا ډېر زیات زحمت وباسي زما یقین مکتب باندې وخت مصرفیږي خو ډېر فکري وي عملي خوښ سره محترم ټول سره مخ ته وړي لږ زره انتقادات پہ لرم هغه سبا ته سره شریک کو ان شاء الله اوس په ویډیو کې به نو یو انتقادات نه دي اصلاحات دي یو ماشاله ډیر سخی دی سخی دی چې کوم بودیجو ته انتخاب کې هغه به ټول مصرف کړي ډیر زر کنه نو دوه باندې به سبا اوس په میټینګ شته ان شاء الله هغه باندې به سبا ته خبري وکړو مکتب سنفون ته نه ځو که لاړ شو ته یو دوه سنف ګورو ځکه چې موږ بیرته پروګرام لرو به دلته ځان ورسو صحیح دی زه یو دوه سنف ته به لاړ شو چیرې دی ماشومانو دا فریلکس لري وعلیکم السلام وعلیکم السلام ماشاء الله وعلیکم السلام دا زمان وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام ایت خیر السلام علیکم دا چیت روان هستی تفریدا ماشاء الله تفریح و نظم من زی دشه مکتب کن بونه من دیم وال چی خدای خبر وانا ها خدیر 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 ماشاء الله زبدا لاس رکو لک بن کم تاسو بچیو خما میرویس خان دی همداس نور کم همشاب دلی شابا اغه سهری دی بده مشمانی و پیجنی ها سکیورټی کار وکړم السلام علیکم څنګه سي خاصه الحمدلله ماشاءالله ماشاءالله خپ نظم دریم سنته اوه یو پختن نه کوم سوق ولې شي تاسو ټول نه ډیر خسړی سوق دی مهرباني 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 سوق ولې شي سوق هم چې خسړی ته دعوت نه کوي او یا دعوه نه کوي چې خسړی ما اخر سره دا ټول خلک اسي ماشاءالله خپل درس یو مزاحمت کیږم نه ښه افرین افرین بیا موږ ډیر خبرې لرو ورسته ان شاء الله خو فلال قد ګورم دا دیم دا کوم سند دیم دی ماشاءالله السلام علیکم السلام علیکم خاص بخیر ستونه خدی چی شه درس ورونو السلام علیکم ها پختو مضمون ده ماشاءالله ها یو چی جالب مونږ ته وای چې پختو باندې تا نن لوسی وی درې مور زده ده ها ماشاءالله ماشاءالله وای چی وای جالب مونږ ته تاسو کوم مضمون دی خوخیږي ها فوټبال هم خوخیږي
كم زيك فوتبال كوي؟ لاند ها اغبل تعمل ولا نيو ده كلش قسمونسي دلته بلت وكور ده ولا غب خالق تاسو مغنور لو بسامان هم جوړكو فاكور ولا نوزي يولار بوته پیدا کو چا کور بدل کی دا کور مون ته پری دي سمدا ان شاء الله نور مكتب خوشاله سي او سو بجر ستي گئی منګه کی دی شي تاسو ستي من نا وخت کو کی دی شي درې بجې کو او تاسو غرمې روډي بندوبس هم دلته وشي نو په باندې کار روان دی ګورو سکیږي ان شاء الله او موټر په وخت راځي تاسو ته په وخت هم به تر سهي سبي رانه لزوي پرشګه کرا دا کار خند کړه افرین افرین ته ما و مل دو بجې رااله ما او بجې تلس ملټم پاتې بجې دا غته ما او بجې هم همیشه د پاره خپل حق وړه قریش ته دا ماشوم ډیر سپیشل دی د ماشاءالله درې ورځې مخکې تا موټر رنګولې ماشاءالله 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 ما خپل موټر رنګ مالی زده کړې خبره ته ما موټر رنګ مالی زده کړې ده اول ما شاء الله بالکل الله اکبر دا شي جالب قصه دا چې افرین جالب قصه دا چې منګه چې کړه موږ چا دې دیني ویلو په خپل کالم په خپل رنګا چاو چې کالم خرنګ نه کړ بیا خپل موږ ته استاد استاد زلي حالکه ما ته گلگل ورم زنو ډیر ما شاء الله ستادي موټر د پاره به بندوبست وکي تاسو چې کوم ځای خود دل ته پزان په خبره سو او ان شاء الله دې دل ته پښې مو دیار تاسو شي کنه پښې مو دیار تاسو شي پنځمبه زمونږ پالیسی دا تاسو هر څه غوسه شي او بهتر دا ده چې چیرته مثلا د دورو وخت اصلاح شي کې د نورو کوم وخت ضرورت یې غوښه اصلاح شي کې هر څه ضرورت هم وي شکایت هم وي تاسو کولی شئ خپل شپته وي او دلته شته سم ده بس وخت نه ځای کوم جزاک الله خیر السلام علیکم تشنابونه خپل شپ تشنابونه لري ګندري او دا قابل لقبول ندی ګوره خام او یو کس ته ونی څه نه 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 زو بره وخت کم دی زم بل چیتا راځو به ګوره زم سلام علیکم سلام علیکم ګورګان خاصه ماشاءالله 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 ته ولي کګن مخ مخ کیزا ها ها شرمېږي ها څنګه تاسو داسېم سم ده دریم سم ده ماشاءالله ماشاءالله هغه سرزمینه من چې ویلو کنه کوم دلو ها ډیر خو تاسو تاسو کوم ترانه لسه په ورځ باندې ته وی ماشاءالله تا چیرو ترانه لیو په ورځ باندې ها ها غوغه ویډیو به واچ ان شاء الله دا خورګان څنګه په تاسو نیمه دغه لاسه کورنوم کوم زکې دي بوتخاک کی ته ول شرمېږي مو شرمې ګوره بیا بیا شرم دې قیمت تمام شیرته په هر حال وخت هم نه نیسمه ځکه چې حتمان درس وخت کې استه خپل درسونه ولولې بیا با ان شاء الله حتمان سره دې تفصيلي خبرې کوو ناسب وي او پروګرامونه سره روسمه ده سم سم به چې مزاحمت مو کو ها زو ان شاء الله سامان دا ده چې موږ یو خسته خپل تعمیر ولرو یو خسته انفراستراکچر وي ماشومان لپاره یعنی موږ دومره سمه جدي یو مکنه خو متاسفانه چې افغانستان کې نه پیدا کیږي خیر الله به خیر کی دا تیل د موږ دکان لرو مکتب کې ها ها زخه ده زخه ده تقویه کی ان شاء الله السلام علیکم السلام علیکم
دا مسجون زه فقط په دې هغه کې جواب ولا شم یا چې موږ کې چې روانم یا کوم ځای کې ناس سم نه پیغم چې کوم وخت کې چې شرطه ما یو خاص وخت به مسجون سره د انتخاب کې ځکه چې مسجون کافی زیات وي ایمیل نوم داسې اکثر خرش کړه کې دا به زه وم د وقت چې به دلته ذکر کوم چې زه خپل د پیج مسجون کمنټونی هم ځنه جواب ومه ادمنان شته غوې دا کارونه کې ذکر زګینه کې یو بعض خلک چې تقاضا د واتس اپ کې ډایرک خبرې کوي نو زه همیشه خل دا ومه چورنز دو کار کولای شم یا زه کار کولای شم یو ځخ خلک سره خبرې کولای شم ځکه کې یو دوه کس بسم الله ولینا لیکن ماشاءالله په زره هاو باندې دي بل الحمدلله زمون کافی کم خبرې چي دي هغه په سوشل میډیا کې شته د خلک کتلې شي او ردلې شي کوم پروګرامونه دي یعنی کورسونه دي هغه په لرنا کې دي خلک کتلې شي نو دغه دلیل لپاره همیشه د لپاره ځخل نه معذرت غوړم چې ځکه ډایرک حضرت تماس نشم نیولای یو خبر ته خوان تکرار کوم دا اوس مې نشم سره خبرې کوم تاسو سره شریک کوم ما شپې یو درې به یو یعنی یو نیم بجې شپې ټو ډو لیست جوړ کړم زه هر ورځ جوړوم ما مخکې مو لیست کړم مخکې ودی کېږم پښتنه کوم ځان چې کوم کارونه دي خکړی کوم دي بد کړی دي کوم یو تفریقه وشي او بیا سبا پلان شې دي نو دا ټوټل لیست ده کالج زومم ته کې مشکل نه ده کوم پرایوسي چې به نه وي وګوره دي خو سر ویزر خو پکې نشته او نور به چینه ان شاء الله صحیح ده او یعنی اوس ګورنه موږ چې وکړل چې موږ قرمندان قران لسته بالکل بلک اورفنیج ویزټ وشو سکول ویزټ وشو بیکری لینڈ وشو بعض کونو پاتې تاسو نه ما هغه به ان شاء الله ته ورځ جریان کې تاسو ګوري یعنی دا اوس پورې موږ سره کارونه کړی دي او بعض نور پاتې دي دا به ذکر کوم زما ورځ همیشه سفر کې نیوی یعنی نن دلته لاشال تلاش نه سنوي لیکن کله وی کله بل سی وی کله فقط ټلیفون وی کله یعنی داندې هر ورځ سار پاسې کوم دلته زمال ته زمدا سنده چون نن ورځ هم داسې شوی دا شنبه ورځ اکثر مصروف وي نو تاسو داسې ګورئ زنګ دی ته خان لا زنګ ولې السلام علیکم خان لا وزارت مخابرات ته سمته ټیکسي کینه زم راځم ان شاء الله صحیح دی ته ټیکسي کینه دا موضوع به دلته زوی ذکر کو چې تقریبا در نیم کال کېږي او فکم در نیم کال بنه درې کال بوې مزه درې کال کې زبه موضوع باندې کار کوم یو دوه ویډیوګان ما ذکر کړم دا چې یو سیستم ور جوړ کو افغانستان ته کول شي بهترین اقتصادي سیستم وي 50 میلیون افغانۍ د میاشتې کول شو موږ د سیستم نه لاس سره ورو یعنی په آسان باندې په داخله د افغانستان کې کول شي تعلیم او داسې صحت او نور بخښنه په سپورت شي لیکن دې سیستم لپاره نه پیغم چې د الله رضا لپاره خلک کې مشکل جوړي چې تاسو سیستم جوړ نشي بعض وخت څوک چا په سر نه خلاصيږي بعض وخت کې خلک رشوت غواړي یعنی دې نظام کې رشوت نه وخت وخت نظام کې وختل نو اوس زو وزارت مخابرات ته او که چانس پیدا شو د اترا رئیس سره وګورو یا به وزیر مخابرات سره وګورو چې دغه موضوع ته تشریح کوم تر څنګه دا نن پلان کې نه وو فقط یو زنګ پلان کې وو که خلاص تاسو مخ کې ته فقط یو زنګ وختل میچ وو هم اتراته لیکن که اوس تا چانس پیدا شوه د لاړ بشو غنه بعد به خیر کافی سکول ته زو او تاسو زو میچ کوم کافی اوس کې ولې اوس کې دا نشم بردی دا شته تذکرو ما ته وته بیا من چمتم ته مو قناه ته کوم تذکرو Can I ask you for a favor though? Can you just record like a video saying that we thank Mr. Imam Al-Azam for their collection of the donations they have reached life and we are on the ground in Afghanistan scoping the areas affected. Well, Adam Badindi. Huh? Yo, Dash, you didn't have a ring? I'm Dash. Back in the area of Ubers for the canal. You back in the share sets. That's the episode of us. او دنه خونه لري کنه
راسه خير ها خير راسه تروح لك انا او خذها انت هذا السلام عليكم كيف خيري سيتنا مخدي اللهم صل على سيدنا النبي شو تشميك اهل التاسم روح لهم روح ها نادى دي درندي دي نا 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 دا وصل جي شرف ان شاء كاري بك دالك ذرا فيلمي كاري ما تخا لك انا ساده ور ترى ليش انت بس شينك بس ايش بس دا غوكا بس اللي هذا كان نا نا بس يبغى نا نا بس يبغى لي هذا شيء زو تاسو شي كي من زبط راسي ني تاسو شي كي هذا ني هذا بابا لا ما يكو خير ما غير وزاره مساله لا وزاره تزو بيت راسي ان شاء الله سيدي تاسو تو دري قاعده کې با غوور کو سئ شو دوستانو ما کافین د سکلې په کله ز په جرمنی او په اروپا کې مل د کافی ډیرس کما دلته ورځیو کافی لازم از کده چې مو سره یو څو خبرې دغه کافی شاپ کې وسه نظر لري سم ده نه پېم زه د خلکو مې سکول شرمې کوم چې کیمرې یو خبرې کومه ها خیر ده نورمال وای ها سلام په خیر راغلې نه کینه دی اوی نرسې شاله دګه باغې کړه دا یې نرسې کې څو دغه دا نو څنګه سره کوشش دا له درندې کاری دا کوم خري دا د زما په نظر خدا خدي هم دا چې دی خګنه تو فضل او دا خدي کدا خدي دا وګوره دا له ما درندې کاری او له کخ کاری دا چی په چی کاری دا ما تخ کاری دوړو ساتي دوړو خدي نه یو خدي یو د اذر شو زما دا ستاسو ها دا شګه دا نه کې او اوسې شمه کې خو هغه سره خو کې به دا تاسو سره ښکار شو نه دا موضوع څه ځلې زما په یوه چې کلر کلر راځم نو کې دا میډ بلیک ګور هغه رقم چلا کیدا وړي دا میډ بلیک دا چلا نه کیدا خو یو شې دا پلاستیک ونی زیده سره رنگ دی نه دا نه کې لګ تل را ګوري و موږ دوه وشه دې فری دان سره یا سبا ته ګور کیه بل سبا ته یا زما نه په یاري قلم رنگ ما خلاص کړی ولا زما نه دی مکتب کې خلاص کړو هغه د نیم چالاک سیستم کې دي شه دا هغه خیر کوچو کې واره د وکیل سي سیاسو شاته پات شو دا موټو کې چې دا راوړو دو خبرې چې من د کافی شاپ ته پری خو دلې کافی نه بعد زکه چې چا د کافی ورکا بیا په خبرو کوم صحیح خبرې ته نوځي یو موضوع د وزارت د مخابرات هوا زمونږ تل تقریبا کار ختم دی تو فقط دوی نو وزارتونه نظریات وخت دي کوم دوه پنځه صحیح خبره ده چې تاسو نظر لرئ دوی کوم پروګرام جوړي هغه لپاره حالکه پروګرام جوړ نه دی د هغه بودیجه انتخابول هڅه وسم تقریبا به معنا خبره زکه چې اوس په بودیجه کې دي ټول ناکام شي نو ان شاء الله سبا ته موږ منتقب کوو ګورو چې دا خلاص شي خپل کار مخ کې وېسو دوی مې موضوع باندې خبرم خبرو کوم هغه د هوتک موضوع ده صورت مخ کې په یقین مکتب کې هغه ماشومان چې خنمري هغه سوي او امتحان ورکړی وو هغوی نازول کېدل مختلف خلک راوختي وو زه هم هلته تلی وم نور مشرانو مسؤولین کسانو او بیا ولی هوتک هم غوښتی وو حالانکه زه ما ته وویل ولی هوتک راضي مې تاسو خبره سي چې زه هغه سره قوي اختلافات درم بالکل خبر یو او کېدی شي ولی هوتک هم خبر وي دا مکتب ده دی او بیا هم هلته راځي یعنې دلته بعض ما دا نه چې ولی هوتک هلته ول روان دی زه اوس هم وایم چې ولی هوتک هم لوبه کوي مخ باندې وهل فری فایټ اسلام کې حرام دی که ټول دنیا په خلاف ودرېږي بیا هم حرام دی او که ټول دنیا راسره ودرېږي بیا هم حرام دی خو فقط دومره غواړم ویم چې د دې د معنا نشوه چې مو غي اختلاف لرو یا غزه ممانی شم چې ول مکتب تر نه شي را دي نشي اجازه ته نشته دی یا غو فکر کوم چې خبر د مکتب ده لیکن بیا هم راغله لیک کنده دې معلومیږي
چې موږ سره د اختلافاتو سره د یو بل نظری بحثونو باندې بیا هم یو بل سره کار کولای شو د عوامو د خیر لپاره مطمئن مغه به هم ماشومان په نظر کې نیولي او ما هم بنا ماشومان په نظر کې نیولي دي بلکې ماما شافی یو دفعه چا سره قوي اختلاف کړی و بیا غنه بعد یو چې تو ور کړی و دوی کولای شو چې اختلاف سره سره ورونه پاتې شو یعنی فقط پیغام دې کې دا دی چې سره دې چې مودا قوی اختلاف ده نه فقط چې شخصي بلکې میډیاي اختلاف ده لیکن بیا هم هغه ما قبول کو مکتب ته او مطمئن چې غزه قبول کړم مکتب ته راغې نو پیغام دې موضوع دا ده چې سونم چې بل سره اختلاف لري امي تشکر سونم بل سره اختلاف لري لیکن بیا هم کوشش کوي چې عمومي خیر ته وګورې چې کوم دې کې غلط خیر وي نو خلته خیر رسیږي او خپل اختلافات او خپل غرور ته دومره ارزښت مور کوي چې غلط خیر تاسو نه پاتې شي فقط ممنون ده او وتاکلور من نه دراتک لري زمون بل چې نه سو اویا افغاني شوې ده او پاسل کې دا مفت ده شخصا ماتا زګه په یو کې کې فقط یو کافي او دا کریم شې ده کیک دا دوه ماتا مېدل اټ لیست 10 پاونډز صحیح شو 10 پاونډ په کوم چې یو سل یو له 150 افغاني بکیږي دلته موږ 15 کسان ناست یو کافي او کیک هم فل ده لیکن بیا هم تقریبا نه پاونډ جوړ شوی دی یا ته پاونډ جوړ شوی دی نو دا واقعا ماته مفت ده د دې لپاره غټ خرچې کومه دې چیزو خزه بچاو ته کاری توګه کړیو کنه وخت واده کیو بیا دی کالی ماشالله خصه کار کړل دا چې تابع دلم توې چې ماشالله دی کالی دې خصه کاری هم ته جزاک الله خیر ساز لا استفاده کنه لا دې بیا تابع دې کالی خصه کاری وته ساس لوت دې بیا ته دې کالی دې خصه کاری بیا ساس لوت ته هم څنګه کالی دې سی وخت کالی ته پیږی دا ما ولاګ سی کیند ریکارډ کړای لوګ سی ویژن لوګ سی اس لوګ او دا غوډه د ریډینګ یو دا چا وو ګوري اس لوګ کې چې د دیو کې 4K 20 بل لا کم فټیج راځي ویم کنا بس نه ولیک نه دینه مله سو مې خو مالک پچی یاست تاسو یو وخت دا شډیر وو کم یو هم دا مې خو مالک والا زه و سم ویم کنا زه ان شاء الله چې قندار کې یو قندار ته وزو ان شاء الله ته به د غواګانو فارم جوړو کنا نوته ودا وینا خپل پرکم صلیخ رسمن ده او د صلیخ مې خو مالک پات شه ما مالک به الله خو یعنی هغه نګهوان کنه چوپانی ازي چې کتاب را واخلو ویری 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 کیا کورونو بیرته راغلو کافی شاپ نه او اوس به سبا واړه کارونه کوو مونځ به کوو هغه نه بعد بلخی زه چې د یولرنا د ټرېننګ لکان نه وي راغلي موږ ته میټینګ روم وزګار وي او کوشش وکړو چې ټول سره یو ځای کینو اکم کارونه چې دي بعض چې کار هم نه کېږي یو غواړي کار زرو کوي دا طریقه استفاده کوي اوس یې تخیمه کاکا بیک چې د پاس داخل کړي چرا ګوش نه بودن چې به شانداختي خو خو درست تشکر دالکان ته لیو رئیس مانځو ته جامې نو سره راغلم خو دلته تا کوي کې بوز نه کی چرا دې ځه خود نماز نه میخواین مسجد هم نزدیک است خو برین نه وځه خو مولانا ته وېدلا چې تو کارت پېښ میره ویدیو چی را دادم ایسا ویدیو مکتب یقینا خب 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 ما او رو باید یک دفعه ریویو کنم خب او رو نن دیو لرنا کلاسون شتا کنش تا دیم
زه پختنه کوم کني بیا منګا لکان ټول میټینګ روم د زوال د کار کو ټول یوزه سید ته مونږ کوو سید مونږ ته دعا مکو زه که جو نمشن سن نه السلام علیکم زوم کن خوب زوم کن نورا یک آدم شریف بیا ان شاء الله بتم معرفی کنم السلام علیکم ماشاءالله ماشاءالله من بازه کامری شده از رگیر زه دی این لایف ویدیو دا شالام جان معرفی میکنیم شما خوب هستین ستان خوب است شما خود معرفی کنیم بخشین شما کیستین بس نام شهرام خوب تشکر بسیار زد چی دیش دا یک چیز میخواین بگوین یک چیز خواستن خیرت بشه رسیم خیر خیرت است امروز دی این لایف ویدیوز خوب منظرم از خودتان میه دیپارتمنت میدیا فیصله کرده که هر نفر باید فیلم شو کارچی میکنه تا که دیگه معلوم شد شما چی میکنید زندگی خصوصیام است با همه چیز همش تقریبا امروز هر چی که میکنم امروز هر چی ده پلان دارم لیست است تقریبا نه خانم خود رفته ما شد ببینیم چه خانه میریم یک سوال از این شاد دو بجا میریم چی ده دیگه لیست است نه فهم خب ایده بعد میریم کدام خواندم درست است بسیار کتاب خوب است جزاک الله خیر است توفه کتاب تو فکر دی بسیار خوب بوده خوب بود کتاب کلام تو فکر دی همین دلیل که فارسی ما ضعیف است و دلیل چی آدم است بخاطر هیچ کتاب تو فکر نکردیم ما بخوانیم با پشتو و پشتو ضعیف بودن دلیل چی آدم است هیچ کتاب تو فکر نکرد که چرا چطور شد خوب هر حال اگر امروز کلاس یولرنان نیست ما پایین میریم درست است کل ما دمجه میشیم نه میشیم دمجه کار میکنیم یگان موضوعات است درست است دوستان که من در بعضی خبری دلتا گوش بیچه اگر ریکارد نشوی پاقا دلیل که داو چه زمان یو تیم برابر کود سلو کسانو چه شمالی ولایتون تلار چه اول تا کم پروگرامونو مکردی اغنی ویدیو که دیر خلق فکری چه من فقط دی نو ولایتون کار کود شمالیتون کار نکو هست که زمان دیر زیاد بزیج شمالی ولایتون زیخ لیکن میدیا نمتاسفانه منوش کل چه هر سه فلم کو فیسبوک کی واچو ده یو مهم تریپو چه ده مزار شنو شروع کی گیو هم ده سمنگان و نو ولایتون تبزیو دیو برتر از انشالله دویم چه شو شو پدی وقت که ما یو کس انترویو کو دیجیتل مارکتینگ تا مهم انترویو و کاش که اگه ریکارد شوه به چیز دکریم و چیز سنگه باید پختنی خال نوشه زه هیس کلا هم سیوی نه پختن نکوما زما پختنی زیاد نه زیاد داوی چیز غوړم پوشم دغه منټالټی باندې ذهنیت باندې دویم پختنی چې کم مشکل حل کړی دی چې کله هغه مشکل دا ماته ذکر کی به څنګه دا مشکل حل کو زه په دې مشکل حل قصه کې پوهیږم دا کار د کړه دوکان د کړه نو سره پوهیږي چې کوم یو حل لار وړاندې کوي ځکه موږ باید هغه کسان په دفتر کې ځان سره ونیسو کوم چې کولی شي مشکلات حل کی او چې سره کولی څنګه مشکل حل کی نو دا ډیر مهمه ځکه چې دفتر کې صرف تور او سپین کارونه نه وي دلته ډیر مشکلات مې سره چې خلک باید حل کی نو په دې کې واضح معلومیږي چې په سی وی کې چې لیکو چا واقعا کار کړی دی دا یو مهم موضوع ده نو اوس مې ټول کان غوښتي لاندې لاندې مغوښتي چې لږ کینو موږ تقریبا یو ساعت دو ساعت وخت لرو سلو بجې رسمیت دی خو قمر کې څوک رسمیت باندې کار نه کوي دلته الله دوی تجربه کې شپې ورځ لګیای نو زو زو ټول راغړ ولته زو د خپلې تسبیح هم راوخلم زه چې زو زه چې لاندې زو چې ټول کان تراش یو تاسو خو بسم الله الرحمن الرحیم ار کنډیشن آن دی ها کار کنډیشن با لکه هغه کم کوي مرتضی کجاست نن منګل د ټول ناس یو د ټولو ډپارټمنټ کسان دلته ناس دي د قمر انسټیټیوټ غړي هم ناس دي ځکه چې باز شاندو دي مربوط کوي باز وخت کې زمدا تعمیر کې چې چا سره د کار وی ذکر زنګ وها نذیر ته زنګ وها بلاند کو شه باندې راشه بیا ذکر وی کوم کار نه سره مربوط درې دا کارونه ټول د دې کېږي نو دا خوي چې کله کله سره ټول یو ځای سره کینی او لند پلند معاملې سره حل کی نو تاسو مکه خاندي کوم مسائل به سره حل کی کنه پښتو زمنګ زګر وردا نو زه کوم دا ټول راوختي دی ان شاء الله حاصله بدلتا یعنی زما فکر کوم چې درې ورځو کار په درې ساعتو کې تل کې دی شي زه په دې فکر یم
مهرباني نرسب کین دلته نو دې لپاره دلته ټول ځای ناستیو ان شاء الله موږ راتلونکو سلور کم سلور شپږ ساعت دلته ناستیو ان شاء الله بیا به مخکې ځو سره یو مشکل په افغانستان کې دا دی چې زما ګلاس سوری دی او زما چې کوم جوس څه دا دی تویږي او دا خبره نه ده کنه یا ګلاس جوس می دینم سره خو خیر به هر حال یک ټیشو که باشه سلام جان یو مشکل په افغانستان کې دا دی من په تور شپه کې تور پښو نیسو مثال درکم من افغانستان کې خیره بنسونه ډیټا نه لري چې 15 کال کې من څومره خلک غربت نه وباسل څومره پاتې شول څه شی وکړو چې دوی غربت نه وباسو څه شی مکړي چې مثبت وو څه شی مکړي چې منفي وو یعنی یو خیره بنسونه ډیټا لري نه لري په کم ځایونو کې من ډېرې ساګانې وهلې دي سرقم باید مخکې لاړ شو د اوبو کچه هر کال څونه لاندې ځي او زما په نظر باید افغانستان سره باید کمپین وشي چې ساګانې خلک نور کمې کړي او د کوم چې اوبه د ځمکې په سر دنه ګټه واخلي نه د ځمکې لاندې اوبو نه ګټه واخلي یعنی مختلف بحثونه دي چې ډیټا نه لاسته راتلی شي او موږ غواړو دغه ډیټا بیس ډیسیژنس واخلو موږ پوه شو چې یو سړی 15 ستارو درې کاله بعد دا 3 ستاره دی بلکې یو ستار دی یو کال بعد بیخي ستار ضرور نه لري ماشاءالله خپل پیسې ګټي نو دا یو مهم موضوع ده او موږ کوشش کوو دا اسانند دی چون یو ملک کې چې هیڅ ډیټا نشته دی دا ډېر سخت دی خو لیکن کوشش وکړو دا هدف لاسته راوړو نو دا زموږ د قمر کیر کارت پروژه چې مخکې ځي اوسه پوره څومره کسان سب کړي یو زر دوه څلوېښت اراده م دا ده چې اقلن 15-20 زره کسان سب کړو په دې کې او دا بیا کانسنټر په تور باندې مخکې لاړ شي یو کس په بغلان پکې دی زنګ وي زما غاښ درد کوي موږ ته شو پلان کې دی ډاکټر ته لاړ شه دلته اساین کړو هغه ته مسیج لاړ شي چې تا ته وقاس اساین شوی دی غاښ ته وباسا او نه خو چې غاښ درد کوي که نه او وقاس هم پوښتي پلان کې ډاکټر ته اساین شوی مو زلته زما نو دا به یو ډېر ښه سیستم جوړ شي انشاءالله په دې باندې کار روان دی یو حد پور روان یو خو چې شرط هم دومره ښه نه وي روان سونه چې باید تللی وی پکې او دا یو واضح خبره ده ځان ته بېمانه خوشحالي ورکول ښه شی دی نن من یو شارټ غوندې لسن لرو چې څنګه یو قصه وکړو ستوري قصه ډېر یو مهم موضوع ده ستوري په انګلیسي کې صرف قصې ته نه وایي موضوع ته هم وایي یو مشن هم وړلی شي یو موضوع باندې خبرې کوي مثلا د شارام ستوري څه ده شارام دعوتګر دی غواړي خپل پیغام خلکو ته ورسوي دا د ستوري ده د استاد شمس الرحمن ستوري څه ده استاد شمس یو عالم دی غواړي د خلکو دینی مشکلات حل کی اور رناگان تو واجب ہے استاد ریاض استاد دے اقتصاد پوی دے غواڑی چ اقتصادی موضوع کی خلق پوی کی ریحان رحم چن دعوت گر دے غواڑی چ خلق تخبل پیغام رسے دا ټول سٹوری دی یعنی ته چ هر څه کې دا سٹوری دا فکر کوم تقریبا 3 ساعت زمنګه اوس فوټبال جامو کې ما په کارونو کې مصروف شو اوس بعضی درسونه او میټینګونه نو ان شاء الله اوس فوټبال کریم غوسی دی روان فوټبال ته از ډېر فوټبالر نه مخو یو څه کوشش کوم ان شاء الله نو دوستان خو تکړه فوټبالران دي راځي چې زه خا دوستان السلام علیکم موږ د فوټبال میدان کې ان شاء الله چې لوبه کوو دوستان لوبه ده د جدي لوبه ده نو دوستان هم دی او ګور څو غټي تاسو فیصله کې چا شو غټل سيد السلام علیکم دا مې کو باسمه دا مې کو خلاص بشاک بسم الله ها دوستان السلام علیکم الحمدلله لوبه مکړه او کافی ګولم ول په کوم نه دوی ریکارډ کړی کړندې خو اوس بیرته دفتر ته راغلو سکار دی غبه توګه سبات شرم زی شمالي طرف ته هغه ته بیت من بازی مدګانی ونیسو نو ان شاء الله زی بار ګورو شید شپه تر کوم زی پوری موري السلام علیکم ورونو مې درم تاسو به صحت مند سي زه اوس په فوټبال نه بچ د فطر عالم د شپې سو بجې دي نه بجې دي ما کور کې ولې زنه وخت راځم دلیل دا دی چې زما کوم کارونه چې پوره نشول متاسفانه بعضی کارونه کې پاتې شول خو لیکن بیا هم هر شپه
همیشه په شکل باندې زه باید درس ته وخت ورکم، زه باید یو څه ولولم، باید یو څه زده کړم. نو زه په مختلف پلیټ فارمونو کې زده کړه کوم، مختلف ځینې کې زده کړه، زما زده کړه اکثر آنلاین وي. دلیل دا دی چې زه کولی شم چې په هغه موضوع کې بهترین استاد یا بهترین درس په دنیا کې انتخاب کوم. آفلاین یو محدودیت لرو مونږه، وخت زه کور کې ناسم درس وایم، دفتر کې ناسم درس وایم. نو الحمدلله نن مې زده کړل خصوصا تجارت بخش کې څنګه د خونه بهتره شي، چې کوم درې پوینټونه چې هغه مختلف بخش کې زده کړو، څنګه یو ماشین جوړ کړي چې پخپله مخکې په لاړ شي. نو زما زده کړې ریسټار ته وایم، دا د مارکیټینګ د پاره نه دی. زه یولانا هم زده کړه کوم، مقالې پکې لولم، د ورځې یو دوه او همچنان کورس وي. ما څو ورځې مخکې د استاد شمس رحمان کورس ولوستو، ماشاءالله کورسونه اوس کافي زیات شوي دي. د روانشناسي کورس مې ولوستو، د ذهنیت دپاره بعضې لغ معرفتونه راته پیدا شول. بدون د شک چې کانفلیکټ مینجمنټ ډېر ښه کورس دا مې لوستی دی، زما په ډیشبورډ کې ښکاري ما کې څه شي لوستی دي. خو الحمدلله مربوطه کوم لازم کورسونه چې دي ما ته یې لورنه ښکاره کوي او زه یې لولم. نو انشاءالله دنه بعد به زما چون هلکان دلته سړي شته د کار کوي، زه به زما فرید سره خبرې کوم یولانا بخش کې، او هم جنو ګورم چې زمونږ فایننس شته دی که نشته دی، زمونږ ریلیشنشپ مینیجر شته که نشته دی، هغوی سره به خبرې کوم، ځکه سبا هم څه ناڅه کارونه پاتې دي. نو هغه نه بعد به ګورو چې شپه چیرته ځي. تاسو یو شته متوجه شوي چې موږ فوټبال تللي وو، یعنی زه الفاظ نشم پیدا کولی تاسو ته ووایم چې ورزش څومره په ژوند کې مهمه دی. زه ډېر ستړی وم، ذهن مې کارونه کوو، ورزش مې وکړو، بېرته بیا تازه او الحمدلله فرش یم. ورونو خویندو چې څومره هم مصروف استئ، موبایل کې اپونه شته، زه دا اپ لرم چې بلس دقیقې شل دقیقې کولی شي کور کې ورزش وکوي. یعنی د نرم دپاره شته دی، ښځو دپاره شته دی، خو لیکن ورزش ډېر زیات مهمه دی. درته ویلی شم چې ورزش نشي کولی بیا ډوډۍ کمه وخوره. ته ضرورت نه لري درې وخته ډوډۍ وخورئ، دو وخته کافي ده، یو وخت کافي ده، خوا ته سره سنیک واخله، خبره ختمه. نو نه غواړم د ویډیو اوږده شي، بیا به سره خبرې کوو. شپه زموږ لا پاتې ده. کوم ګوګل ډرایو چې ما یولانا جوړ کړی هغه یوز کړي، هغه کې به سپیس نه ختمېږي. ماته چې کوم یو راکړل شوی ده هغه کې چې زه کومه د مخ خپل سپیس نه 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 شیر ډرایو ته ورشه. ته هغه ما سره شیر کړی ده، هغه کې اپلوډ کوه. اصل هغه کې اپلوډ کوم خو خېما ډرایو فوټي نه نه هغه به چیک کو. ته زه به وګورم څنګه صحیح شو. ته فوټي چې هر څه اپلوډ کوم ما ته نو مشکل نه دی، صحیح شو. یو بل شاید نو کورس باید ما ته راکړي. ولی ولی چې زه هغه نه بازي واډ واډ سین سره خا خا صحیح کله مازیږه درو دوستانو فضلات غوړه دغه شی پرخه دی، ښه نور نه خړلې دی، د عدالت او انصاف دی. خیر په هر حال زه سار شم اسکلې بیا سن خورم، ځکه زه غواړم وزن کم کما، مدام کافی دی. زما په نظر باندې تقریبا شپې نه پم صبح جی دی وګور قماندان سره نن زیو تخکره کا خلاص کېز دخه هغه بل شرمیږي څه پوري. نو ان شاء الله فیکم لګنو کار پاتې ده، هغه به ختم کو بیا بزو، ځکه دن کار واقعا ډیرو. زما هر ورځ سنوي، اکثر ورځ وی، لیکن هر ورځ نوي. خو نن فکر کوم لګ کار ډیرو، ځکه شنبه ورځ و نور شنه په اضافه شول. خو ان شاء الله چې نور بچی نوي، فقط یو شی پاتې شو چې کتاب لوستل د ټایم هغه زو ورکوم بدون شک. نور بچی پاتې وي، نور شی پاتې دي کنه. نو چې کله دفتر نه وتلم یو ګډ بای ورته وایم، نو قصه ختمه. دا زما لري فوټبال بوتان دی، او تاسو څنګه نن باندې نه وختو دفتر کې؟ خو اکثر د سینه وخت نه وي، فکر کوم په هفته کې دروځ نه وخت کې کار زیات وي. خو نو دوه وخت نه پات کېږم، او وزم کوړه دا یو ورځ زما په ژوند کې. جزاک الله خیر چې ټول زم دا ورځ ولیدله. او موږ بعد لري شان ریکارډ کړی نه دی، که عبادت دی او که نور مسائل دي، ځکه دا یو مسلمان فرض دی، هغه باید موږ ریکارډ نکو. فقط چې او سټ ډول باندې ورس څنګه ښکاری هغه داسې وي. که زه په یو کې کېم، که په جرمني کېم، که بل ځای کې یم، نو اکثر زما ورځې زیات مصرفېږي په میټینګونو کې، په خبرو کې، په درسونو کې، یو څه بل څه کې. نو دومره به وایو چې الله سبحانه وتعالی هر کار کو خپل دربار کې دې قبول کړي، او دا دعا به کوو چې الله سبحانه وتعالی دې موږ انتخاب کړي د خیر کار دپاره. خیر کار څه دندې ته چې جومات کې موزن اوسې، خیر کار دا دی چې مسلمان ته خیر ورسوه، خپل عبادت وکا، فرایض خپل ادا کا، نوافل خپل ادا کا، یو څوک دې خوشحاله شي او چا دلیل دې خندا وګرځي، چې هر هغه څه چې حلال دی او ته یې کوې دا خیر کار دی، هر هغه څه چې حرام دی ته لرې کېږي دا هم خیر کار دی. نو بیا هم یو جهان مننه، جزاک الله خیره چې اوسه پرون دا پروګرام وکتو. زه غواړم ستاسو نظر په وخت لما چې څه نظر لري، که میاشت کې یو کار وکړو، ورځ انتخاب کړو، ریکارډ یې کړو، وګورئ چې مختلف ورځو کې موږ څه شی کوو.
نو فکرم دا به مفید یو کنی وی دا فیصله تاسو کوی همچنان فضل الله ورنه تمرین شاته ولر له مننه چې ټول ورځې تکلیف یې سده او ما سره کړی ده. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.